قدر منو اوریدونکو د دې ټولو فضیلتونو با وجود دا مه ګڼئ چې روژه د مونځ نه افضله او بهتره ده، بلکې دا خبره په شریعت کې فیصله شوې او منل شوې ده چې مونځ د روژې نه په هر حال کې افضل او غوره دی. د دې ټولو احادیثو مطلب دا دی چې د روژې ډیر لوی ثواب دی، د دې نه محروم کیدل پکار نه دی چې یو انسان د دې ثواب او د دې اجرونو نه ځان محروم کړي. خو په دې پوه شئ چې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل او غوره دی. خو زموږ په ټولنه کې، زموږ په کلي او کور کې په عام طور باندې خلک څومره اهتمام چې د روژې د مبارکې میاشت کوي، دومره اهتمام او دومره توجه د منځونو نه کوي. تاسو به لیدلی وي هغه کسان چې ټول کال یې د منځه رخصتي کړي وي، چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي بیا د روژې په مبارکه میاشت کې هم د منځه پابندي کوي. خو بعضې خلک بیا هم داسې بدبخته شته چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیسي خو بیا هم مونځ نه کوي. دا هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې رب صائم لیس له من صیامه الا جوع. ډېر روژه داران داسې روژه داران دي چې هغوی دپاره د روژې نه کم اجر و ثواب نشته، مگر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږي وي، هغوی لپاره کم بدله نشته. نو څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې مونځ نه کوي دروغ نه پرېږدي، حرام کتل حرام اوریدل نه پرېږدي، نو د هغه مثال هم داسې دی چې ګیډه به وږي او تږي وي خو د الله د رحمت او د الله د اجر نه به هغه محروم وي. نو د روژې مبارکې میاشتې ډېر ثوابونه او ډېر فضائل دي، خو د دې دا مطلب نه دی چې روژه د مانځه نه غوره او افضله ده، بلکې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل دی. الله رب العزت دې موږ ته په روژه کې او غیر د روژې توفیق د عبادت راکړي، توفیق د نیکو اعمالو راکړي، او الله دې موږ په روژه کې او د روژې نه وروسته د مانځه پابند وګرځئ، ځکه مونځ په هر حالت کې د روژې نه غوره او افضل عبادت دی.